السلام علیکم. څنګه چل دی؟ امید لرو چې تاسو ټول به خیریت سره او روژې به مو ښې تېرېږي. نو نن د شان-E-Iftar 14 اپیسوډ دی، خو نن سیسټم لږ بدل دی ځکه چې نن یو دعوت دی او هغې له به ځو. هو هلته تلو نه مخکې ویښته غټ شوي دي، نو مړسول نایي ته تلل غواړي چې ویښته غاړه کړو. نو راځئ چې ورځو، خو د تلو نه مخکې چینل سبسکرایب کړئ، ویډیوګانې لایک کړئ، شیر کړئ او لاندې کمنټ ضرور کوئ چې موږ ته هم پته لګي چې تاسو ویډیوګانې پوره ګورئ او که نه. راځئ چې ورځو، اول خو د ویښتو ته ټیک کړو. راځئ چې ورځو. ځه ښځې نو ویښته واړه شو او بس اوس به مونځ ته ځان تیار کړو، بس بیا به ورځو. نن کور کې افطاري مفتاري نشته، نن به په تیاره ورځو. بس د نیمې روژې م کور کې تیاري وکړو، اوس به په تیاره خوراک کوو صرف. ښه راځئ چې ورځو. نو مونږ راورسېدو، دا دی او دا معاذ صاحب ناست دی، پته نه وي چې دی به نن په مونږ باندې څه خوري. خرچه یې کړی دی، نن د باندې زه خرچه کوم، شان-E-Iftar به نن وي ما سره منا وښی که نه. بس اوس دی وایي چې ما له واده وکړي، به روژه په خولې دوا وکړي راته. سبا پیپر دی، پیپر ته وایي دوا وکړې، لی پیپر یې په خیر وکړي او اختر پې ښه تېر شي. पढ़ाई करनी चाहिए थी सेमेस्टर की। हाँ कर बता भी आखिरी टाइम की पता हो जाएगी। सारा बुक उठा के कोई भी लाइन पढ़ रहा हूँ, कोई भी तो दिमाग में नहीं घुस रहा है। पता नहीं क्या हाल होगा पेपर में, पास होगा भी या नहीं। हाँ कर जो पेपर खींच लीजिए, अख्तर है पखेर तीर शी, अख्तर को वैसे पखेर तीर की दाचे सोना बेपरवाह दे मुझे तो मालूम दे, है ना। 3 GPA बाले 3 GPA बाले 3 GPA فلان पे रखो के दखला 3 हो अगर यो पे दाले में 3 पे 4 यार की 4 GPA बाले चौका बाले मैं 4 GPA दाले में अब सही है जा अल्लाह दे खैर किनो तम पके दवा के accounting the art and science of recording, classifying and summarizing daily business transaction to make financial statement. बस लग गया तो कार का बस मुंग बदलते कि वाकई सर ने इस तरह कार बहुत सही था.